سلامونه ملګرو، په دې هیله چې تاسو په ټوله ته روغ او جوړ زه یم. صدر ولی اریان، تاسو ګورئ ټیکنیکل احمد زه یوټیوب چینل. ملګرو ډېر خوښ مې ځل بیا تاسو ته په نوې او خوندورې ویډیو کې حاضر یم. انشاءالله ملګرو، په نننۍ ویډیو کې دا طریقه ته کوم څه موږ څنګه کولی شو له ګیلري څخه ګیم لایف خپور کړو، یا هم کومه ویډیو څه موږ په ګیلري کې لرو په کام وکړو د هغه پیج کې لایف خپره کولی شو. ډېر اسانه طریقه ده، هیله چې ویډیو تر پایه پورې ګورئ، ویډیو سکیپ نه کوئ. ملګرو څه وخت ما ویډیو نه اپلوډ کول، تقریبا د یو هفته کې زه ویډیو ما یوټیوب ته نه ده اپلوډ کړل. دې له خاطر ما باندې یوټیوب لخوا یو څه یو هفته لخوا بندیز لګېدل، هغه بندیز له خیره سره اوس خلاص شو. انشاءالله دې نورسته به ستاسو خدمت ته بیا هم ادامه ورکوم. نو اوس په نننۍ ویډیو کې طریقه ده ته کوم چې موږ څنګه کولی شو خپل ګیم په موبایل کې کو د لایو فیسبوک ته خپور کړو. ډېر اسانه خوندور دې لپاره ملګرو زه ویډیو شته کو تاسو په خورا تلم هیله کوم تر اوسه پورې هم ټیکنیکل احمد زه یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ او په خوا کې بل آیکن باندې کلیک وکړئ تر څو زموږ هر نوی اپلوډ شوی معلوماتي ویډیو ټوله مخکې نه وړاندې تاسو ته درسي. نو موږ کوم ویډیو خوښ شوی ویډیو لایک له خپل ملګرو سره شیر کړئ. نو دلته ملګرو اپلیکیشن ته ضرورت ده، د فیسبوک ګیمنګ پنګ اپلیکیشن ده. اپلیکیشن تاسو لا ډاونلوډ کړئ. دا ډاونلوډ کول لپاره ملګرو تاسو راځي خپل پلی سٹور اکاونټ بر خلاص کړئ. دلته سرچ کې ولیکئ فیسبوک ګیمنګ. نو فیسبوک ګیمنګ سره ولیکئ دا اپلیکیشن تاسو ته د جنرال ډاونلوډ کړئ. ما دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړی ده، فلحال جنرال ډاونلوډ کړئ. تاسو د جنرال ډاونلوډ کې درې پنځه سیسای د لس میلیون نفر دا د جیرا ډاونلوډ کړی ده. کله مو اپلیکیشن نه ډاونلوډ کوم نو دا اپلیکیشن به را خلاص کړئ. زه به شپې انتظار کوم اپلیکیشن را خلاص کوم. فیسبوک ګیم مو سره خلاص کړل، یک بورته انتظار کوم. موږ دا لګ نیټ کوي غواړم تاسو نه نیټ په څنګه ویل کوي وینو ملته بل انتظار کو تاسو زموږ خپل فیسبوک اکاونټ را واخلي. دلته کې کنټینیو اس سردار ولی اریان، تاسو کوم فیسبوک سي لاګین سي هم دا به کلیک وکما. غواړم په همدې فیسبوک څخه لایف لاړ شم، ګیم لایف خپور کړم. ستاسو هم زړه د هر فیسبوک څخه لایف ځي. دلته ملګرو تاسو ته دا خپل صفحه ده، دلته لیکلي ملګرو دا کوم دی کمرې نښان سیده په دې به تاسو کلیک وکړئ. دلته ملګرو ما تیار یو اور فاو جی پکیټ کړی، نو تاسو غواړئ بل ګیم پکیټ کړئ تل لیکلي اډ ټو ګیم. نو په دې اډ ګیم باندې به کلیک وکړئ. اډ ګیم سی کلیک استاد هر ګیم بل سپومبر کې هغه به پکیټ کړئ. دلته لیکلي ټیکنټری دا ګیم پکې اډ کوم، نو دې باندې به کلیک وکړو. وس هر ګیم تاسو پلی کوو، زه غواړم دا ټیکنټری ګیم پلی کړم. نو په دې به کلیک وکړو. نو په دې مو سی کلیک وکړو ملګرو، لږ به ورته انتظار سو تاسو تل لیکلي شروع بازی. نو زه دا خود خپل ګیم زه به تاسو اول دا ګیم شروع کوم، بیا وغیرہ وروسته لایف لاړ سم. دا د ملګرو ما چې کله ګیم شروع کړو، نو دلته پاس آپشن د سټیپ یور سټریم. نو په دې سټیپ یور سټریم باندې باندې ملګرو دلته کلیک وکړو. زه ولیکم انتظار کوم تاسو ملګرو دا ګیم لږ څنګه سي شروع سي. دلته ملګرو لږ سټیپ یور سټریم نو په دې باندې کلیک وکړو. دلته ملګرو دا به څنګه کو الاو کو دا به الاو کو. دلته تاسو کار ګیم نوم لیکئ او که بل ملګرو کوم ټایټل ورکوي نو هغه به تاسو دلته ورکوي. دلته لیکلي ګو لایف، دې ګو لایف دا به سټارټ ناو باندې کلیک وکړو. کله مو سټارټ لایف دې باندې کلیک وکړو ملګرو،